زمونږ نور ملمانه چې مشران کوم دی غوار په وار روان دي پروفیسور ډاکټر محمد داوود خان ته هی ته په پروګرام کې هر کلی ویم دا غیره تک ډیره زیاته مننه مهرباني سر ته تاسو راغلی خیر دغه مشاعره کې زمونږ یو ملمه دوه پاتری اخیری ملمانه دي هغه به تاسو سره خپل خیالات وړاندې کوي خو یو داسې ملمه مشر ملمه چې را پخوا راسې په موسیقۍ باندې د پښتو ادب باندې په ریډیو باندې په ټي وي باندې په هر سن باندې هغه کار کوي تقریبا تر څلوېښتو پورې کتابونه راغي په مارکیټ کې راغلي دي خخه نغمې لیکلي دي په زرګاو نغمې لیکلي دي غزلې لیکلي دي خخه هنرمندانو هغه په هر محفل کې ویلي دي خو راغي لیک چې دی نو هغه د پښتون دپاره دی د پښتون کلتور او د دود دستور او د پښتون د سرلوړۍ دپاره دی مشهور مشهور کلامونه دي هغه چې یو زر او چتوم او تاسو وړاندې کوم نو ډېر ټایم به پای باندې ولګي هغې واحد پختون ډایرکټر چې د ریډیو پاکستان پروګرام ډایرکټر او په اسلام آباد کې راغې چې وکینه هغې ریټایر شوي دي نن زمونږ مشر ملما هم دی هغې به خپل کلام هم وړاندې کوي هغې یو ځای کې ویوي چې لیونتوب په محبت کې نور څه نه دي لیونتوب په محبت کې نور څه نه دي د احساس او د جذبو ناکراري ده چې د هر رنګه علاج سره زیاتیږي مینه داسې لا علاجه بیماری ده محترم لایق زاده لایق صاحب ته خواست دی چې هغې راشي خپل تاثرات د نن ورځ پروګرام حوالې سره خپل کلام هغه تاسو ته وړاندې کړي لایق زاده لایق صاحب دستور باندې بیا په تیره تیره باندې په لومبیزل په دغه مشاعره باندې مبارکي ویم ځکه چې دا یو نوی دود راغی او بیا د اوس صاحب راغلی دا ډېره لویه خبره ده زمونږ د دې منطقې د دې خاورې ډېر لوی ډاکې او بیا زما په خیال باندې چې دا پیکو چې د دنیا ده ښه دی نو په دې قام باندې احسان دی او ډېر لوی اسیر ته کې راسره زما خیال دی چې موږ ډېر بختور یو چې او د مبارکۍ سره سره به زه یو خبره کوم خطا یې زما ده که شرایط هم داسې او ډاکټر هم که خبره کول ډېر ګران دي خو د سترګو د نظر په اړه باندې چونکې زه هم دغه مسالې لرم زه به دغې خبرې په دغه باندې کوم چې د سترګو د ناروغتیا چا ته پته نه لري هیچ چا ته هم پته نه لري چې دا کله راځي او په کوم وخت راځي چې کوم خلک پوهېږي خو هغه په وخت باندې خپله نظر کتنه کوي خو ډېر خلک داسې چې هغې ته پته ونه لګي او تقریبا تر څلوېښتو کالو پس به هر کال کې بیا په کال ته خپلو سترګو معاینه وشي او موږ نه وکړې اوس راته پته ونه لګېدلې دا خبره لکه دومره زوروره وه دا یو داسې شی دی چې د ډاکټرانو مخکې زه دا خبر نه شم کولی خو ځي دا یو نورې بیماری په خپل ځای باندې خو دا ټول کور ته وایي که نه دا داسې دي که په دې سترګې کې ژر چینجی ولري زه په دې اسانې سدا کوي چې چنجي ورو خپل ونه کوي او سړي ته پته نه چې دا څه کوي خو دا چنجي لږ خپل هغه ټول هغه ګونه او هغه ګران د غزني چې هغه هغه چیري او په داسې طریقې ختمه چې دا کې د واپس جوړېدو ځي سم کار تر اوسه په دې دنیا په مخ دا هیڅ سم کار نشته چې هغه چنجي چې کوم کار کړی ته به باقي د زر خپل خود یو ساتي خو دغه چنجي چې دا کم ځای خوړلی دا ته بیا شي دغه ډاکټران نه سي دي او دغه خیر ما سره طوفان کې د دې بیا هیڅ شرایط دی خو دغه دی چې کم نظر ته خدای پاک ورکړی هغه ته خو دوی ساتي او خپلې سترګې بچ کړي زموږ په دې معاشره کې زه چې دا په خبره کوم نو ډېر خلک داسې چې پای کې به ډاکټران وي پای کې به پروفیسران وي داسې هغه نو چې چشمې دې لرې کې نو راځي شي اسه خو ډېر معقول معقول کیږي خو ته چې چشمې لږ راکړه ځکه نو خبر وکړه اجازت
کشران یو نو بیا نو کی خو چې کوم سره څنګه ستو ترسي نو پر کار دې چې هغه بیا خابها د خپل ستر په معنا په خپل کې ته کې چې کستر کې دې نو په خاله یې شته او کستر کې دې بیا تر شته دا څه خبرې وي او چې غزل دې ټول خلکو وي خو کې خو دې غزل زما په دې کې خپل غزل کم شراکت کوم کم سره وي دا وګه چې سره او ټول خلکو واړو دې راوړو دې او زبا به بچ بس یو که تم به ما سر به ما بوره چې ته چې ګورې هر سهار پای دې کې ته چې ګورې هر سهار پای دې کې اخر جوړ به کې ماشر پای دې کې ته چې ګورې هر سهار پای دې کې اخر جوړ به کې ماشر پای دې کې او خپل در خپل سترګې در پسې نه شي لري خپل سترګې در پسې نه شي لري نو دوه ربو پر زړه نه پایې الله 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 الله